The Warimon Amade, PRCA, Sierra Lehmar, Pakistan, Crescent Saratalug de, as a field officer. Musarayo program de school safety. School safety program Kidasha Mildis Agatamu, the faster training, or your team Juru Agate is the ERT, emergency response team. Agata Bakaida, Mu faster training Virku, Agasara, Sarasara Mu Agata, first it, Kum equipment, the Kum Agade, the Kilt, the Agao, the Mohayako. Dina Ilava Kum Agade, the school safety, or a bulk kit, the Agake stretcher, the or Sukum, the fire extinguisher, the blankets, the Wagera. او د دې لپاره دا سمون ویرکو دا کوم ټیم دی دا مخ خپل ټرین کو دا نه د سکول لپاره یوازې بلکې د کمیونټي د لپاره هم دا پکورت لای شي فار ایگزامپل مو 25 کسون ای ار ټی ولا ټرین کو دې دا مقصد دی دا 25 کلو د لپاره دی دا نغه ته مو دای صدا بلا د زون د لپاره نه دی دا د سکول د لپاره دی دا د کلی د لپاره دی او دا سکوم دی دا ټول علاقې د لپاره دی دا دې لپاره مو کو سیدا موټیویټ شي او ایمرجنسی کې غاخ پر ریسپوند کړي او خپل زون په خپل کور کړي نه دې لپاره مو دا پروګرام شروع دے پاکستان ریکریشن دا طرفنا دا پروگرام مو شروع کرے دے انشاءاللہ دا پروگرام مو سار تر سو 2020 کی بہم کنٹینیو انشاءاللہ و 2019 کی سدے دا پروگرام سار تر سی کی انشاءاللہ مو بل فیس شروع کول والا یو اگتا مو کوم سیفٹی پلان دے داو تا جوڑ کو صحیح شو ان کیس اب ایمرجنسی کی بت سنگ ریسپونڈ کئ او تو سا کیجولٹی و شو اگا بت سنگ کور کئ اگا تا خپل پوائنٹ مو جوڑو ایوکویشن پلان ہوتے ائی اگا کے فرسٹ ایڈ پوائنٹ پلوی او دے اگا ول خپلوی ندی و جنا دا نمو مې فو ته جوړ کوم مې په مطابق دا راوځي صحیح شولو هغه ته فرست ایډ امي لويږي هغه ته ترانسپورټیشن امي لويږي دا ټول پلان مو ته برابر کړی دی او فرست ایډ ټریننګ اوس ته خښوي دی اوس ته به ان شاء الله ورکو دا وو کمپلیټ کوو دسمبر کې اکټیویټی څه دسی دی کنه سو ایمو ای څه دسی غنښ دی مو خپل 7 فاندامنٹل پرنسپل دی مو په هغه باندې چلیږو د کی هیڅ دسی مسله ان شاء الله نشته دی سو کوم شای وی نو سیم سیم به ان شاء الله ټولو تراسي کا لوور دی کا سنټرل دی کا اپر دی ان شاء الله سیم سیم رسیدلای دی رسیږي به ان شاء الله دایمو ودا دی نو بالکل اپر کورم هو ډیر زبردست راوې ده او سوک څه پوی ندی بس هغه څه پوی شنه اټول مو سره ان شاء الله کا لوور ده کا سنټرل ده کا پر ده خو مو سپورټ کوي او مو ته ان شاء الله هیل پار کوي مو ډیر تنه خوشاله خلکو د سره ریکوست کوي ریکوست دا کوو چې مو کوم پروګرام کوو هغه کې مو سپورټ کوو چې دا سکسسفلی کمپلیټ شي او خلکو ته پیدا تنه ورسي جی بالکل ای دوی کارکردګي ای چانم پټانه ده دا تاسو کا سوې څه چې تام داسې بلاست کیږي یا داسې قدرتي افتونه راځي یا نور داسې مسلې راځي نه دوی کوم ونان دی دا اټورونه مخکیر سي دلوي اور سره اور سره دا زخپل قسم سي دوی کوم ټریننګ کړی دی کنه هغه خلک بالکل بغیر د معاوضه بغیر د ستامې بغیر د لچا هغه هغه ځای ته ځای امر سوال دی او آلته کورونه م کړی دی مو دوی نه ډیر زیات توکولرو او کوم دوی نه دی عوام کوم توقعات دي هغه باندې دوی نه مو دغه ریکوست ضرور لرو څه پکار دی څه دوی لکه څنګه مخکې کوم کورونه کړی دی ام ته سیده دوی و سم وسې دی ویل چې موږ به دی لکه یو شکر الحمدلله اوس خو امن دی د سې څه مسلې نشتا خو بیا هم قدرتي افاتونه درتي لکه تشي بنانو کې کوم میلې ول دی کوم مسلې جوړې شوې هغه کې دوی ډیر زیات افورتس وو ډیر زیات کار دی و کوټنټونه ور سوال کیټ سی ور سوال خوراکي ور سوال نه ان شاء الله مو دوی نه ام د سې توکول رو دا ډیر غریبي لکې دي خاص کر کرما خاص کر اپر کرم ته دلتا نور ان جی اوس کار نه کوي نور د سې خیر ګړې تنظیمونو مودل ته چې ته نه دی لري نه په نظر رغلي دي او که رغلي دي هغه صرف دفتری اخلاصي کړی دي او نور کار نه دی کړی نو دوی نه مو صرف داتو کو ضرور لرو چې په کار دی دوی د هغه ان جی اوس په نقش قدم دی نه سي په کار دی دوی د عوام صحیح خدمت وکړي